که د ارګ دننه واک په سوله ایز ډول له یوه رئیس جمهور څخه بل رئیس جمهور ته سپارل کیږي، خو د دې سپارلو د غوره امنیتي تدابیرو لپاره د کابل په هره سیمه کې زیات شمیر امنیتي ځواکونه چمتو ولاړ دي چې غوره امنیتي تدابیر ونیسي. سره له دې چې د هیواد د تاریخ په دې ځانګړې ورځ د کابل ښار اکثره سړکونه خالی دي او امنیتي ځواکونه اجازه نه ورکوي چې موټر له یوه ځایه بل ځای ته ولاړ شي، خو ډېر شمیر ځوانان بیا هم په دې ورځ د خوشحالۍ احساس کوي. د دوی څخه به یې واورو چې دوی څه احساس لري نن. او ګرانه، ستاسو نوم او د نن د دې ځانګړې ورځ چې انتقال د یو رئیس جمهور څخه بل رئیس جمهور ته کې څه احساس لري؟ نوم مې اجمل دی، د کابل اوسیدونکی یم. او د یو رئیس جمهور نه بل رئیس جمهور ته انتقالي کی د ریاست جمهوری چوکۍ دا یو ډیر خوشحالي ورځ ده. دا ولاد خوشحالي لمنځلو لپاره راټول شوی، موټر نشته او ډیر خوشحاله یي. دا ورځ موږ ته یو تاریخي ورځ ده او ډیر ښه لمنځل. دا خو ډیر یو خوشحالي ځای ده او موږ هم دا اوس خپل انډیوالان سره وتلی یو، بس او تفریح کوو، بل ډېر خوشحاله یو. خداوند تعالی دې دا همیشه دا خوشحالي لري په دې افغانستان کې. خو بس بیا خو بدبختي و، بیا خو دا تک را تک نه کېدو. داسې چکر ته چیرته وتلی شو؟ اوس هغه د موږ په خپله خو اگر چې لارې غونډې بندې دي او خپله پیاده راوتلو، بس خپله میلمه دغه چکر وو. شکر امنیت ډېر ښه نیولی دی او ډېر ما افتخار کوو. خپله د اردو ملي د افغانستان د امنیت د غونډو نه شکر ګزار یو چې دغسې امنیت همیشه ونیسي. موږ خوشحاله یو، ځوانان غونډ خوشحاله دي، دغسې ازادي همیشه راشي. شکر دی، په دې باندې شکر وکاږو. ان شاء الله تعالی ښه حکومت به آینده را دي جوړیږي به ان شاء الله تعالی. په دې خوشحاله یو، افتخار پم ډېر زیات کوو په دې باندې. خلک وایي دوی پیاده تک ته خوشحاله دي خو که امنیت وي. د امنیتي ځواکونو څخه غواړي چې تل په مرکز کابل او د افغانستان په هر ځای کې داسې امنیت ټینګ کړي.